سلامونه وخت مو بخیر انشاءالله چې ټول برک روغ او خوشحاله وئ. د وطن وروستیو حالاتو ته په کتو زه فکر کوم چې دا تر ټولو مهمه مسله ده تر څو موږ تاسو سره په یوټیوب کې اوسو او د هغه مهمو حالاتو نه مو خبر کو. د کومو حالاتو نه مو چې پر ټیک ټاک او په فیسبوک پاڼه کې نشو خبرولی ځکه موږ د محدودیتونو سره هلته مخ یو. تر ټولو لومړۍ خبره چې نن په وطن کې د اندېښنې وړ ده هغه دننه په فیض آباد کې د اوسني نظام د یو ښاروال د وژل کېدو ادعا ده. د مقاومت جبهې ویلي چې دوی په فیض آباد کې د اوسني نظام یو ښاروال وژلی او د اوسني نظام ځینې سرچینو هم دا خبره تاییده کړې، اما تر اوسه پورې اوسني نظام په دې اړه په رسمي ډول هیڅ هم نه دي ویلي. د بلې لوري نه یو بله اعدام شوې ده. ویل شوي چې د اوسني نظام یوه هلیکوپټره په نسي ولسوالۍ کې نسکوره شوې ده او دا خبره هم کیږي چې د جمعه خان ډلې په دې هلیکوپټره باندې ډزې کړي. د بلې لوري نه اوازې دا هم دي چې په دې هلیکوپټره کې د اوسني نظام ځینې زخمیان لیږدول کېدل. اوس په دې اړه هم ثبوت نه دی ورکول شوی، اما دا تاسو پورې اړه لري چې د جبهاتو په خبرو باندې باور کوئ او که نه کوئ، ولې په عین حالت کې اوسنی نظام حتی د دوی د خبرو اړوند غبرګون هم نه ښیي. دا بېپروایي بولئ، دا اصلا د دوی دا چې اصلا په خلکو کې نه حسابوي په دې شکل یې ګڼئ، هغه تاسو پورې اړه لري. یوه بله مهمه مسله چې زه غواړم ورباندې وغږېږم هغه په افغانستان کې د کوچنیو ماشومانو په اړه یو بد خبر دی. تازه نوي راپورونه ښایي چې په افغانستان کې په هرو 10 ماشومانو کې یو ماشوم د خوارځواکۍ سره مخ دی او خوارځواکي هغه وخت رامنځته کیږي کله چې یو ماشوم د خوړو دپاره ډوډۍ ونه لري. پس فکر وکړئ په 10 ماشومانو کې یو ماشوم خوارځواکی دی او دا ضرورت لري خوراکي موادو ته او دا ښایي چې دننه په افغانستان کې غربت تر کوم حده پورې ډیر شوی او که چیرته اوسنی نظام ورته پاملرنه ونه کړي دا کولی شي خبره خرابه کړي. ولې ښه خبر بیا دا دی چې په تیرو 15 کلونو کې د کله نه چې اوسنی نظام واکمن شوی دی دننه په افغانستان کې 3000 کارخانې جوړې شوي دي او په دې 3000 کارخانو کې په سلګونه خلک مصروفه دي. اما په یاد مو اوسي چې داسې یو هیواد کې چې 45 میلیونه نفوس لري د 3000 کارخانو جوړېدل تر ډیره حده پورې درد نشي دوا کولی او په دې اړه بیا هیڅ جزئیات نه دي ورکول شوي چې دغه 3000 کارخانې چې کومې جوړې شوي په دې کې څومره دولتي دي، ځکه زه فکر کوم چې اکثریت کیدای شي شخصي اوسي. د بلې لوري نه زه غواړم یو شی ووایم، دا هغه مهم حالات و چې تاسو باید دې نه خبر شئ د وطن په اړه. اما څو مهمې خبرې دي چې زه باید تاسو ته وکړم. په افغانستان باندې د بهرنیانو لخوا په متداوم شکل باندې کار شوی دی تر څو سنټرل فوکس خلک ولري، داسې خلک ولري چې هغو په مرکزیت باندې متمرکز اوسي. اوس کیدای شي تاسو ووایئ چې ډاکټره دا څه معنا ده؟ دې معنا دا ده چې همیشه مونږ غوښتي چې په خپلو کې جګړه وکړو، همیشه مونږ غوښتي چې په خپلو کې توربلولي وکړو، همیشه مونږ غوښتي چې غیرت په خپلو کې سره وښایو. مونږ بیګانه خلکو ته دومره غیرتمند نه یو لکه څنګه چې خپلوانو ته غیرتمند یو. مثلا که چیرته ته په لاره تیریږې او یو انسان درته په کلي کې بد ووایي یا درته بد وګوري نو ته بیا هم وایي چې زه ترې تېر شه، اوس د جنګ حوصله نه ده. د هغه سړي نه بخښنه غواړي ولې که په هماغه لار دی توربور هسې در ومکتل ته پرې سترګې وباسې. او متاسفانه شاید ډیری فکر وکړي چې دا د پښتنو عادت دی یا د افغانانو عادت دی، داسې نه ده. متاسفانه په دې شکل موږ روزل شوي یو. نړیوال په ځانګړي ډول استخباراتي لوبې داسې دي چې ځینې هیوادونه روزل کیږي چې هغوی دوامداره په خپلو کې اخته اوسي او په خپلو کې سره وخوري. زه یو مثال درکوم. تاسو وګورئ چې د جمهوریت او د امارت په نوم کومه مبارزه چې روانه ده پر ټیک ټاک کې، پر فیسبوک کې دوامداره روانه ده. 25 کاله چې مونږ کله په جمهوریت کې وو په هغې وخت کې مو اوسني نظام مخالفې ډلې لرلې چې دوامداره
دوامداره په موږ حملې کولې، د موږ سره یې جنګ کوو، غوښتلي سیستم له منځه یوسي. اوس چې دا نظام راغلی دی، بیا د پخواني نظام خلک غواړي چې دا سیستم له منځه یوسي. یا که چېرته تاسو وګورئ خلقیانو ته د مجاهدینو په خلاف، د خلقیانو په وخت کې چې هر څه ظاهرا خلکو درلوده، مجاهدین راپورته شو چې دا د روسیانو لاسپوڅي دي، او بالاخره یې وغوښتل چې د خلقیانو سیستم له منځه یوسي. حتی خپله خلقیان په خپلو منځو کې د لاسه نه شوه. د خلقیانو حکومت ډېر ښه روان و، اما افغانانو ته چې دی هغه ټریننګ داسې ورکول شوی و چې باید په خپلو منځو کې سره وخوري. نو د خلقیانو د حزب په منځ کې یوه بله ډله راووتله د پرچمیانو په نوم باندې، او دوی د خلقیانو په وړاندې مبارزه شروع کړه. بس اساسي پوښتنه دلته زما دا ده چې تاسو داسې یو هیواد لرئ چې په هغې کې په 100 خلکو کې 95 خلک په دې باور دي چې د دښمن په ځای باید د خپل ورور سره دوامداره جګړه ولري. موږ خوښوو چې خپله داخلي دښمني دوامداره جاري وساتو، اما د خپلو اصیلو دښمنانو سره یوازې د خرپ او ترپ لوبه کوو. شاید اوس ووایي چې د خرپ او ترپ لوبې نه د موخه څه ده. مثلا مونږ د انګریز سره جنگ درلود، مونږ د انګریز سره دښمني لرله. د مونږ د انګریز سره دښمني تر هغه وخته پورې وه، تر کومه وخته پورې چې دوی په افغانستان یرغل کړی و. چې د افغانستان نه انګریزان ووتل، مونږ هر څه ورته هیر کړه. څومره یې په مونږ کې وژلي وه، څومره یې زموږ وطن تباه کړی و، څومره کونډې مو لرلې، څومره یتیمان مو لرل. بس د انګریز په وتلو خبره ختمه. روسیې عین کار وکړه. روسیې چې کله راغلی و افغانستان ته، په افغانستان کې ډېر ظلمونه وکړه، اما کله چې مونږ روسیې ته ماته ورکړه، نور مونږ پوتین هیر که. اوس حتی د پوتین مینوال هم یو. دا چې د پوتین هیواد د مونږ سره څه وکړه، زمونږ هیواد یې څومره وروسته پاتې که، هغه خبرې اصلا رانه پاتې دي. بس پوتین د هیواد نه وته، سوله وشوه، خبره ختمه شوه. یا هم تاسو امریکا ته وګورئ. مونږ د امریکا سره په اوسني شرایطو کې حتی غواړو سوله وکړو تر څو مو په رسمیت وپېژني، اما دا مو هیر کړي چې په تېرو 25 کلونو کې امریکا دننه په افغانستان کې کوم کارونه وکړه. آیا مونږ باید تېنه خپل غنایم ونه غواړو؟ آیا مونږ باید د امریکا جرمونه نړیوالې محکمې ته معرفي نه کړو؟ آیا مونږ باید د امریکا سره اوس هم خپلې سیالۍ ته دوام ورنه کړو؟ بالکل نه. ولې؟ ځکه زمونږ ماغزه داسې روزل شوي دي چې مونږ باید د اصلي دښمنانو سره لنډمهاله دښمني وکړو. که چېرته وایي چې سم مې سرخلاص نه شو، زه غواړم لږ څه ډېر معلومات په دې برخه کې درکړم. مثلا فکر وکړئ که چېرته دغه اوس پاکستان په مونږ حمله وکړي، نو زمونږ دښمني بیا ځلي د پاکستان په وړاندې شروع کېږي. ټول به په رسنیو کې د پاکستان د مرتد فوج په اړه غږېږي، ټول به وایي چې موږ د پاکستان په وړاندې متحد یو، ټول به وایي چې موږ غواړو پاکستان مات کړو، ټول به وایي چې پنجاب باید له منځه لاړ شي. خو په مجرد د دې چې دا جګړه سړېږي، زموږ بیرته د یاد وځي چې پنجاب زموږ اصلي دښمن دی. زموږ بیرته د یاد وځي چې باید د پنجاب په ضد فکري مبارزې ته دوام ورکړو. زموږ بیرته د یاد وځي چې کیدای شي پنجاب بیا په موږ بمبارۍ وکړي، او د دې بمباریو دپاره باید آمادګي ونیسو تر څو په جګړه کې ماته ونه خورو. موږ بیا دې ته فکر نه کوو چې پنجاب هلیکوپټرې لري، موږ باید دفاعي سیستم ولرو، په ځانګړي ډول هوایي دفاعي سیستم. پنجاب درون لري، موږ باید پلاستیکي موزایل ولرو. پنجاب اتومي سلاح لري، موږ هم باید اتومي سلاح ولرو. اوس موږ په دې اړه فکر نه کوو. ولې؟ ځکه موږ ته رازده کول شوي چې د اصلي دښمن سره د خرپ و ترپ مبارزه وکړو، یا د هغه ساعت د هغه مسلات مبارزه وکړو. اما موږ خپله دوامداره دښمني چا سره پالو؟ په خپل کور کې د خپل ورور سره. او کوم خلک چې دوامداره دښمني د دښمن په ځای د خپل ورور سره پالي، هغو خلک همیشه تباه و بربادي. پس د ما دا ټول بحث نن دا دی چې تاسو ګورئ په جبهو کې مختلف پرمختګونه کیږي، دې ته به ډېری خوشحاله یي، دا جګړه به ډېری غواړي، اوسنی نظام کیدای شي سقوط شي، کیدای شي یو نوی نظام رامنځته شي. اما د هغې نه وروسته به څه کیږي؟ بیا به د هغې نظام پخې یوه بله ډله وهي. د هغې نه وروسته به څه کیږي؟ بیا به یوه بله ډله راځي او هغه به چې د هغې نظام پخې وهي. تاسو د خپلو پلرونو نه پوښتنه وکئ. متاسفانه دوی د خپل پیدایښت نه تر اوسني حالته پورې حد اقل د 14 نه تر 15 پورې نظر د دوی سن ته په کتو سره د حکومتونو سقوطونه لیدلي، او دا د حکومتونو سقوط کېدل د جمهوریت د لارې په اساس نه و، د آراو په اساس نه و، ټول د زور په اساس و. ته پاچا شوې، زه دې پخوم، زه پاچا شوم، ته مې پخوهې. حتی تر ټولو مهمه خبره دا ده چې
ډیری خلک زما مینوال و، اما د کله نه چې مثلا زمونږ کورنۍ غټه شوه اوس هماغه زما مینوال زما دښمنان شوي. ولې؟ ځکه زه اوس کیدای شي داسې یو غږ یم چې ډیری خلک مې اوري. پس که چیرته تاسو غواړئ پرمختګ وکړئ، اول باید د ځان سره یوه پوښتنه حل کړئ. آیا تاسو کورنۍ دښمني دوامداره غواړئ که بهرني دښمن سره دوامداره دښمني کول غواړئ؟ که چیرته د تاسو د بهرني دښمن سره د جګړې پالیسي د خرپ و ترپي، که چیرته ستاسو د بهرني دښمن سره د جګړې پالیسي د هغه سات او د هغه مسلاتي او ستاسو کورنۍ دښمني دوامداري او ستاسو کورنۍ دښمني ریشه‌یي، تاسو هیڅکله یو ښه سیستم نشئ درلودی، تاسو هیڅکله افغانستان نشئ ودانولی. پس مونږ باید لوبه بدله کړو. زمونږ باید کورنۍ جګړه د هغه سات د هغه مسلاتي، زمونږ باید کورنۍ جګړه لنډمهاله بلکې زمونږ باید زمونږ د دښمن سره جګړه اوږدمهاله. ډاکټر صاحب نجیب یې په څلورلارې کې د پاکستان مرتد فوج مونږ ته شهید که، اما کله چې مونږ جنازه وکړه نور مو هر څه د یاده وتل، نور په خپلو کې سره اخته شو، نور مو کورنۍ جګړې ته شروع وکړه د دې د خاطره چې ارګ ونیسو، په داسې حالت کې چې مونږ فکر وکړو چې هی زمونږ یو دښمن زمونږ ولسمشر راته راشهید که. پس بارها زمونږ سیستمونه وران شوي، زمونږ د دښمنانو په واسطه وران شوي، اما مونږ خپل دښمنان پریښي او په خپلو کې سره لګیا یو. دې ته سنټرل فوکس پیپل وایي او په دې باندې استخبارات کار کوي. اما مونږ باید پوه شو چې د خپلو په منځ کې د خوړو نه باید د دښمن د خوراک فکر وکړو، او دا هغه وخت کېږي چې مونږ د خپلو منځو نه هغه خلک لرې کړو کوم چې د قوم په نوم ټیکهداري کوي، کوم چې د مذاهبو په نوم ټیکهداري کوي، کوم چې د فرقو په نوم ټیکهداري کوي، کوم چې د جبهو په نوم ټیکهداري کوي، کوم چې د نظامو په نوم ټیکهداري کوي. که چیرته د په اوسني نظام کې یو نفر ګوري چې راپورته کېږي او وایي چې زما نظام جوړه نه لري، د جمهوریت ټول خلک ټامیان دي، دا په اصل کې هغه انسان دی چې دننه په کور کې کورنۍ دښمني پالي او دا د وطن دپاره ستره خطره ده. که چیرته ته په خارج کې داسې یو انسان ګوري چې هغه وایي چې په افغانستان کې د آبادۍ او د راحتۍ یوازینۍ لاره دا ده چې په اوسني شرایط کې مونږ جګړه شروع کړو، دا په اصل کې د افغانستان د هیواد دپاره خطره ده، ځکه کورنۍ جګړه نشي کولی تا ته ارامي درکړي. اما که چیرته یې په ځای د اوسني نظام یو فرد راپورته کېږي او وایي چې هی وګورئ زه پوهېږم چې د باندې ډېری هیوادوال شته، دوی د مونږ سره چې دی هم نظره نه دي، په ځینو مواردو کې چې دی مخالف دي، مثلا وایي چې د نجونو مکتبونه ولې نه خلاصېږي، مونږ به مکتبونه خلاص کړو، جبهې مبهې مو پرېږدئ، راشئ خارج کې مو درس لوستی، مونږ ته مزایل جوړ کړئ چې د پنجاب مرتد فوج په وړاندې مونږ د دفاع هیڅ هم نه لرو. اوس که چیرته د نظام یو واکمن داسې غږ کوي چې مونږ په بهر کې ناستو مسافرو ته ضرورت لرو تر څو د مونږ سره لاس یو کړي او مونږ د هغوی ټولې خبرې منو، نو ولې باید د یو جبهې انسان رانشي تا سره یو ځای نشي؟ او د جبهې خلک باید وایي چې هی ګوره مونږ غواړو تاسو سره یو ځای شو، ځکه مونږ بل دښمن لرو او مونږ دې ته وخت نه لرو چې راشو خپل منځي جګړه وکړو، ځکه خپل منځي جګړه هغه هیوادونه کوي چې خرمست دي لکه امریکا، هغه هیوادونه چې دښمن ونه لري، هغه هیوادونه چې پرمختګ یې اوج ته رسېدلی. مونږ دوه پکه یو هغه هم سره ورکه یو، او که چیرته دا دوه پکه هغه هم سره ورکه په دې مرکزي لوبه یا په خپل منځي جګړې باندې سر خلاص نه کړي، مونږ د یو ښه وطن خاوند کېدلی نشو. په هر حال زه کوشش کوم پر یوټیوب کې حد اقل هره ورځ یا یوه ورځ بعد په هغه مهمو مسایلو باندې وغږېږم، په کوم مسایلو باندې چې زه په فیسبوک او پر ټیک ټاک کې نشم غږېدی.